درو سوال کړی دی چې دیو ساروی خکر لګماتی په دې قربانی کیږي کنه او چې کله ساروی ویل شي نو پوه شي چې اگر ساروی چې په هغه قربانی کی بار بار تفصیل ته ضرورت نشته نو چې دیسی ویل چې د قربانی د ساروی خکر مات دی نو په دې باندې قربانی کیږي او کنه جواب د یاد کی دا به تم زه دیسې جواب ذکر کوم چې ټولې مسلې پکې راشي او که دا دې یاد کړو کنه هر قسمه عیب چې په ساروی کې راتو تاته به جواب معلومي او که دا دې یاد کړو هله او که لږ ورته اوده وي لږ ویښ وي نو کیدای شي نوې مسلې پکې راوباسي دی بیا د ټولو نه خطرناک یو هغې چې پوره مسله واوري صحیح دا ډېر کامیاب یو هغې چې د سر یې وانه وري لا له ولا علیه ده ده پخپله پیدا وکړه او ده بل ته نقصان رسولی شي او ځان له نقصان ورکړو خو دا چې څه واوري او څه وانه وري دې جاخه جوړه ځکه چې هلته خو هغه سړي اوټکې اورېدلی باقي تفصیل یې پسې نه دی اورېدلی په چې بهر ته وځي نوې مسله سټارټ کړي نن خو یې خبر نه شوې کنه وویلی شو درس کې چې د چرګې په هګۍ به هم قرباني کېږي که دا اوس داسې کیدای شي زه به هغه خبرې اورېدلي چې یو قول د بعضو علماو دا دی خو دا قصې نه ده اورېدلي چې بیا پسې ما څه ویلي دي بس اوس خوشحاله دی چې په هګۍ باندې هم څه کېږي قرباني کېږي دا نوې مسله راووته نو ځکه مسلې ته غوږ په توجه سره ږدی که موږ دا ووایو چې په دې باندې کېږي که نه کېږي او زه داسې جواب ورکولی شم په اسانه چې او چې خکرې ماتې په هغه باندې قرباني کېږي خو تاسو بیا په مسله پوره ونه رسېدئ که په مسله پوره رسي نو یاد ساته څلور عیبونه دي په ساروي کې چې څلورو عیبونو کې یو عیب و په ده قرباني نه کېږي دا حدیث کې راغلي ده څلور عیبونه امام ابو داود دا حدیث راوړی دغه الفاظ داسې دي اربع لا تجزئ في الاضاحي سلور قسم ساروی په قربانی کې نه قبلیږي یو العوراء البين عوروها اغه لنده اغه ساروی چې سترګو کې نقصان دی او ښکاره دی سترګو کې نقصان دی ښکاره دی ښکاره ټکه به سره وایو د رسول سلم ویلي ولی ځکه چې بعض نقصانات ښکاري نه نو چې ښکاري نه په دې الله تعالی رانیسي خو چې ته مخامخ دې سترګې ته ګوري او سترګې یو تکه شنه شوې ده یا سپینه ده یا شتینه یا ړنده ده دې باندې قرباني نه کیږي حکمت په دې کې صحیح ښکلي نه ښکاري کیدای شي نیمګړې ده کیدای شي قیمتي نه دی کیدای شي بارک الله فیک اصل مسله ده چې د خوراک صحیح نه شي کولی دی د هغه ساروي په شان خوراک نه شي کولی د کوم ساروي چې سترګې دواړه برابر دي ځکه چې یو طرف خو ده ته نه ښکاري دویم رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی والمریض البین مرضها بیمار ساروی چې بیماری ښکاره ده مرض یې ښکاره دی پټ مرض دی موږ به نه پوهیږو او تا به قرباني وکړه قرباني صحیح ده که نه صحیح صحیح ښکاره مرض چې ته ساروی ته وګورې پته لګي په دې نه کېږي دریم والعرجاء البین هغه البین عرجها یا ضلعها اغه ګډ ساروی چې ګډوالی ښکاره دی ښکاره دی او دا یاد کړئ چې دا کوم عیبونه رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړي دي کنه چې د دې نه زیاتې به خو نه کېږي لکه اوس ګوډې ذکر کړی حدیث کې ګوډ دی کنه او چې خپې نه وي داسې نه چې یو سړی وایي چې حدیث کې خو دا نه دي راغلي چې خپې نه وي حدیث کې څه راغلي چې نو چې ګوډ باندې نه کېږي نو چې خپې بالکل نه وي او بالکل نه کی دلته هم دا دي چې ګډوالی صحیح ښکاري څلورم والکثیره التي لا تنقي دې ته عجفان ویلی کیږي هغه کمزورې ساروی چې د اډوکو د مغز هم ختم شوی
لذلك من بعض رسم لولي قرباني بكي دا كاغا پختي دي سخكاري تي يوه وطي دي شمارة لش سبكي ني ببضو تسكي ادي فايدة سشو اللہ دا پارا جو کار كي چه اگا بيا دا دي سلور عيبون پاكي و دا سلور عيبون بنيا دي دي خا دي رور سوال دا سو بارگي کرده خکر ببارگي کرده يو حدیث کی دي سراغلی دي چ غوږ کې عیبي یا ښکر کې نو په ده قرباني نه کیږي. خو هغه حدیث کې د علماو اختلاف دی. بعض علما هغه حدیث ضعیف کوي، سند یې کمزوری دی. خو دومره دی چې یو حدیث کې داسې راغلی دی، امام ابوداود راوړی دی، علي رضی الله عنه رسول الله سلم موږ ته امر کړو ان نستشرف العین والاذن، چې موږ به احتیاط کوو په غوږ کې او په سترګه کې، سترګه د څاروي او غوږ کې. دلته ګوره که څوک دا وایي چې غوږ یې ذکر کړی دی، نو دی داسې نه دی ویلي چې یعنې دې کې دې بالکل عیب دی، احتیاط وکړه. نو خلاصه د مسلې دا شو، ګوره د کوم څاروي چې ښکر ماتي، غوره دا ده چې ته په هغه څاروي باندې وکړې چې ښکر یې روغ. موږ غوره ټکی وایو، لکۍ یې نیمګړې ده. غوره دا ده چې په هغه یو باندې وکړې چې لکۍ یې روغ ده. غوږ کې سوری دی یا پرې شوی دی، غوره دا دی چې ته په هغه یو باندې وکړې چې غوږ یې برابر وي. چې څومره څاروی کامل وي دومره قرباني غوره ده. خو دغه څلور عیبونو کې ګزاره نه کیږي، کوم چې ما په اوله کې ذکر کړو. څلور کمې دي، چا ته دی؟ د سترګې عیب، غوږ بیمار، کمزور. څلور شو کرالو، څلور وړه ذکر شو. کمزورتیا، بیماری، گڑوالے او دستر کو ہے او جدا خکاری دا دین علاوہ چی ہر قسم عیب دے اگر سر قربانی کی گی غور دا چی تا دی ساروے گوری چی عیب پکی نی. او زبا تیو بل دلیل ذکر کم گورا، عربی کی آگا ساروی تا چی دا خکاری نی الجمع ہوتا ویلے کی گی پا دی باندی قربانی کی گی چې د کوم څاروي ښکر نه وي په هغه باندې قرباني کیږي. نو چې مات وي دا ښکر شتي خو مات دی، په ده به نه کیږي؟ په ده بالکل کیږي. ګوره چې بالکل نشتي په هغه کیږي. نو چې ښکر شتي خو لږ نقصاني دی، مات دی، په ده باندې خو به قرباني کیږي. پوه شوئ که نه؟ ها آخرنی سوال به دا وایلو، د مړي د طرف نه قرباني کول دا بار بار داخل